الله عليه وسلم سحر خیمو صحابو تا ارشاد فرمائلو چه بیگا چا خوب لدلے دے چه زاغی تا تعبیرو کم صحابو چه یا رسول اللہ بیگا مونگا سا خوب ندے دے وی غوکی دے بیگا ما یا خوب لدلے دے تو ان صحابہ سرنگون شو اغوگی کے وی زپروتی مو یا دوکا سرالا یو د یو لاس نونی وم او بل د بل لاس نونی وم او روانی چه روانی کما سگورم چه یو سره پروت ده او یو سره ورطا ولار ده د ولار پا لاس کی یو غٹ کانه ده د دی پروت ده سر تیرا پریدی سر زر زر شی ده بیا کانه رو چد کیا سر ورطا بیا جوڑ شوی وی ماوی چه دا سوک ده چه پا دا سی قهر گرفتار ده وی ادواو کسو راتوی چی یا رسول اللہ فانتلق مخکزا وی چی مخکلارم یو سره ناس ده و یو ور تولار ده و ده ولار پلاس که ده اور پلاسون و ده اور انبوری دی ده ده ناس ده خلی تیورا چی ده خلی ده سی شلی و بیاورزی و شلی و بیاورز یا بار الہ دا سوگ ده وی جی نور مخکزا چی نور مخکلارم سگورم چی یو تنور ده چه خزی او سڑی پکی گاڈ وات پراتی دی کلی لمبی پاس روڑی او کلی لان دی اوڑی کلی پاس روڑی کلی لان دا سوگ دی وی جی نور مخی دا چه نور مخی لارم سگورم چه یو دوینی او دزوی تلاو دی او یو سڑی پکی پروت تی غوپی وی هر طرف تا چه دو تو ارادو کی اغا طرف نکان راشی او دی پا دا خلو لگی او بیا پکی ورو دا سوگ دی وی جی نور مخکز وی ما دوارا رونی و چه تاسو سوک یه یو دا سم ما تا او خود وی ایو راتا وی چه انا جبریل ز جبریل علیه السلام و هادا میکائیل او دا حضرت میکائیل علیه السلام دا سم چه در تا او خود وکی دا چه استی پی پوی یا رسول اللہ کم سره چه پروتو سری پکانی ما تی دا و جوڑی دا دا اغا سڑے دے چی پا دنیا کی قرآن لستے و عمل بے پے نکول قرآن بے وی تلاوتو نبیم کول ختمو نبیم کول خو چر تبا چی پا قرآن دا عمل زیراغ ہے دے با بیا پکے نو دا سڑے چی مرشی پا قبر کی با تر قیامت پوری دا دا سر پا دی عذاب گرفتاری دا اغا سر دے چی چا قرآن ویلے ہو عمل بے پے سرداری کونے نو فرمائل چی دا خلائے پامبورنو شلیدہ و جوڑیدہ تاسو و یا رسول اللہ دا اغا سڑے دے چی پا دے خلاب دا پا دنیا کی دو جنگول دا خیر خبر دا پا دنیا کی چرے نو کری سیوا دا شر او دا فساد دا کاری شیطانت نو دے خپل خلو تا او گو رہی چی زمون خلی دا سار نتر ماخام پوری چک زمون دا خلو با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی دی دا مرگ دا رست پا قبر کی دا حال دا خضی او سری چی پا تنور کی لمبو پاس وڑا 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 و یا رسول اللہ دا اغا سری دی چی خپل خضی وی او پرا دو خضو پسی با گرزی دا او دا اغا خضی دی چی خپل مرون او او پرا دو سڑو پسی با گرزی دی نو دا خضی او سری چی مرشی تر قیامت پوری بداغوی قبر دا اور تنور وی اندازہ ہو کئی دا پاکستان خزے مو گو رہی او سڑی مو ادوینے او دا زوے پتالاو کے دا سوکو وی یا رسول اللہ دا سود خور گانے خور پا سود پیسے ورکون کی سود خور چی مرشی دا غا قبر با دوینے او دا زوے تالاو وی تر قیامت با پکے گوتے ہوئے دا حدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا قلکرے پا خپل کتاب پیغمبر دا شپے خوب کتلے بیا سہر صحابہ و تویلی دی نو دا پیغمبر دا بیان دا دلیل دا دے خبر دے چھے دا خوب وحیو دا شپے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توشو اغا سہر صحابہ و تا بیان که دا عین دین دے زمون دا ایمان دے چھے دا مرگ نرستو دا دی عمل خلق و سرب پا قبر کی دا مامی لگی چک شو کتوے رشتیا دے کدر اوغ دے نو دا رسول اللہ نزیات رشتی نے پا دے کائنات کی پیدا کا
چې د دنه کم رښتینه زیات او چتو نو دا به بیا درو بیا د الله یواله تاسو په دلیل منل د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبري تاسو په دلیل منل ار یو پیغمبر ته الله معجزې ولی ورکول معجزې به دې د پاره ورکولې چې دا خلق عاجز شي او د دې معجزې جواب ونکړي شي او د پیغمبري په اسمان کې سپوږمۍ دوه ټوکړې کول دا د پیغمبر معجزه وه ابو جهل او سرداران د مکې ټول حیران شو او جواب یې نشو کاڼي په لاس کې لا اله الا الله ویل عالم عاجز شو د دې جواب یې نشو په لار ځه کاڼو نه آواز راځه چې الصلاة والسلام علیک یا رسول الله دنیا یې اوره عاجز شو د دې جواب یې نشو بیا د لرګي ستن په مسجد نبوي کې د قجورې د ونې جوړه پیغمبر به چې تقریر کولو هغې ته به اډانه والا یو نجارو ترکان هغه دا خیال وکړو چې حضور علیه السلام په ولاړې تقریر کوي دا ستړی کېږي نو دا منبر یې جوړ چې منبر یې جوړ کړو جومات ته راوړو او ویې فرمایل چې یا رسول الله تاسو چې خطاب کوئ نو په دې منبر تشریف دی پیغمبر منبر ته لاړو چې په هغې تشریف کېښو نو دا لرګی چې و په جړا شو اوچ ځکی دی د قجورو د پاڼو چت دی او هغې لاندې داسې ډکې ستن ورکړې ده نو هغه اوچ ډکې داسې جاړي لکه بني آدم سلګی وهیو اټکی وهیو جڑا د په جومات صحابه په جومات کې ناستی مسجد نبوي کې ټول حیران مولانا روی چې استلی حنان یز هجر رسول نالا میزد همچو ارباب عقول داسې جړل تا به وی چې یو انسان جاړي رسول الله صلی الله علیه وسلم راغې او د ستنې له غاړه ورکړه او سینې سره یې ولګوله او د ستنې ته وایي چې گفت پیغمبر چې خواهی ای ستون و ستنې ته څه غواړې ولې جاړې استن ورته وایي چې گفت جانم از فراقت گشت خون و یا رسول الله ستا په جدایی کې مې د زړه نه وینې جدا شوې ته رانه جدا شو ولی مسندت من بودم از من تاختی اول خو ستا تکیاگا زوما ستا ملابا ما سره لګېدلې وه او ستا تک یگا چې دی نو زو مسندت من بود مز من تاختی بر سر منبر تو مسند ساختی اول ستا تک یگا زو اس لاری په منبر کې ناست نو دی وجه نه زه جاړم حضور علیه السلام ورته وفرمایل چې وونی زب دعا وکم چې الله تا په جنت کې ونه کی اډکه ورته وای چې یا رسول الله په خدای می دی قسم وی کنه می په جنت کار شته او نه د جنت په ونو نه جنت غواړم نه د جنت می وی غواړم نه په جنت کې ونه کې د غواړم که غواړم نو په دنیا کې تا سره یو ځای کې د غواړم مولانا روم وایي چې دا خبرې دې ډکي او پیغمبر څه وخت کې کولې نو د صحابو په جومات کې چې څومره ناستو دې ټولو اورېدي او مولانا وایي چې درته حیر مانده یس حاب رسول ټول صحابه حیران چې دې وچ ډکي ته وګوره د دې جړا ته وګوره او بیا پیغمبر سره د دې ډکي دې خبرو ته وګوره درت حیر مانده یس حاب رسول
قصدي من علي ستون بعرز طول تستناو جراو شغيو خبري صحابتو الحيرة عرض مداو چه ده رسول الله صلى الله عليه وسلم پا نبوت فاغيخو اوچ جكين گواو كارين پي گواو داسمان سپوگمان پي گواو او حيواناتن پي گواو زناورم گواو يواز بني آدم نا حيوانات گواو باب تاسلا ناصر خان اسلامي كيست هاوس بيرون كچهري گيت اشرف روڈ سرائي فقير خان پیخور خار کے دا ناصر خان فرار ساتھ ملاوی گی دلتا شورا داو صوبا داو منبر داو پلانے داو چرتا گرین سنو لے پہ اختیار کی بوز اسو عرض میں داو چھ پارلیمنٹو دا اغا خل مخی اوالو تال پارلیمنٹ پاسے دو چھ سید ولی ولی واو رئی چھ ترسو پورے پہ مدینہ منورہ کی دا محمد الرسول الله خبر او دا دلاش موجودی انگریز قوم با دا خیور از مخمد دا دی خبر نه دا دا دلاش راویسته غارم او دل تیره ورل غارم سو کولشی دا قربان یو دو انگریزان پاسی دا ویل مونگ مونگ بیک اجازت تا ویلی بلکل دا انگلینڈ نراروان شو مدینه منوره ترالی گیری پریخ وی زنه صوفیان جور چه دا صوفیان نو دغه ځای پیرنګیانو ځان نه صوفیان جوړ کړ او مدینه منورې ته راغو چانه کور په کرۍ ونیوو چې مونږ چیله وباسو چیله کېږي خلکو ته راخل چیله وباسو چیله دی چیله دی چیله دی شریف مکه د حرمینو بادشاه و شریف مکه د دوه ورځو کار پاتې شو په هغه کور کې سرنګ وال شروع کړي وو د رسول الله صلی الله علیه وسلم روضه مبارکې ته لاندې نه نو د شپې به خاوره غورځوله او د ورځې به په سرنګ کې کار کول چې دوه ورځې پاتې شوې حضور علیه السلام خوب کې ورغی شریف مکه ته چې پاسه اوباسي مې درنه پاسېدو حیران پریشان چې دا څه چل بیا اوده شو بیا ورته ویل پاسه اوباسي مې درنه او هغه انګرېزان یې ورته لاس نیولي وښوده چې دا دوه کسان دي دا مې اوباسي بس شریف مکر پاس دو راغ مدینه منورې ته اعلان یې وکړو چې تلاشیانې شروع کړي هیڅ پته نه لګي وی کټونه او بسترې وګورئ لاندې باندې پوزی غوړېدلی و په دغه کور کې چې پوزی اوچت کو ته لاندې لویه تاخانه وه تاخانه کې ورکوشو فوج انګریزان خو ونیوه او شریف مکه په دې سرنګ کې دغه وخت کې دا تاخانه بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم قدمین و مبارکو تا سوره رسیده لیم شریف مکه ورننه واتو نور جرت خوی نکره شو خود رسول الله صلی الله علیه وسلم خپی مبارکی خکل کری دای اولی دی او دای خکل کری او دا غزه که در روزه مبارکی نگیر چاپیر بیا اسپنی او سیکی او دا برایی گیر چاپیر رکنه چاینده دا خطره رکشه اغا انگریزان پاسه ده ده شریف مکه ورتل چه چل بدر سرکوم اغی پاسه ده و شکر اویست چه مونگ ده خپل بادشاه حکم بجا راوڑو ابیل خبره ده چه پکی کامیاب نشو و مونگ ده اغی ده حکم تعمیلو کو مونگ ده لاش ویستو او مدی لندن تم بود نو کڑوی سرکر ده تیلو او ده دوان انگریزان پکی گل گلک خبر دادا چه پارلیمنٹ ده توی او د قوم او د ملک خدمت دی نوی او به کیسو عزیزانو په دې پیغمبرانو کې یو پیغمبر تیر دی ادریس علیه السلام نامه قرآن کریم کې دا غډه ډیر خپل ذکر ادریس علیه السلام خدای ته وای چې یا الله شوق می ده د زنکدن چې لګ می ولي ده د زنکدن سختي چې تا نه می نورم پړ کې یاره پیدا شي ازرائیل علیه السلام ته حکم وشو چې د باندې سخت د زن کدن راولا او سات قبض کا سکرات د موت پی راوست سات قبض کا بیا سات پس جندش یقین دی راغه و یا اللہ دیر سا واقعی چه سکرات د موت چی دی اغا دیر سا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدعا کولا اللہم انی اعوذ بک من سکرات الموت خدایا زه په تا پناه غواړم د هغه سختو د مرګ نه
د زنکدن سخته الله دی امان را پیغمبر چې کوم شینه امان غوخته اندازه کوه چا به څومره سخت کته څنګه وای ډیر نږدې دی ان قریب وبه ګور بیا ادریس علیه السلام وی چې یا الله جهنم کتو ته مې شوق دی چې جهنم وګورم استاد قهر یره مې پړه کې نور زیات شي بوئزی جهنم ته بوتلو پیوی ګرځولو چې دا جهنم نور وایا وی یا الله اوس مې جنت کتو ته شوق دی چې جنت وګورم او د جنت په هوس باندې ستا عبادت زیات کړم سردار کونین صلی الله علیه وسلم فرمایي جبریل علیہ السلام ته حکم شو چې بوئز جنت ته جنت ته بوتلو وی دا جنت ته ورننه وزه پکې وګوره دی چې ورننه وته پکې ښه وګرځېد نو کېناست چې کېناستو جبرائیل ورته وی راوزه کنه ورته وی وزم چرته دې ځای نه څوک وځي وی ما راوسته راوزه ورته والله که در وزم را سره شریعت وکړه فیصله را سره وکړه جبریل علیہ السلام خدای ته وی چې یا الله دا خدا سی وی وی رښتیا وی ورسره خبرې وکړه کنه جرګه ورسره وکړه کدې وګټل راوی باسا کدې بیلو د پکې پرېد وی یا الله سالس به څوکی الله ورته فرمایل چې سالس به زیم تو ادریس به باسو کوي زه به سالس هم چې چا وګټل داغه په حق کې به فیصله وکړي وډر جبریل علیہ السلام ته وی چې تا سره څه دلیل دی چې دی راو باسې د جنت نه وی ما سره بل څه دلیل نشته خو دی مې راوستو د دنیا نه یا الله ستا حکم و چې جنت ورته وخایه نو چې ورته مې وښود نو اوس د کور میرمن کیږي خو دې نه راودېږي چې بیا خپل ځای ته بوس وی بس دغه دلیل دی ویلی ادریس علیه السلام ته وی چې تا سره څه دلیل دی چې نه وځې بار هغې ورته وی یا الله ما سره دلیل ستا کلام دی ستا کلام ما سره دلیل وی وایه وی یا الله تا ویلی دی چې یو ځله جنت ته ما څوک ننه ایسته او دننه لاړو نو وما هم بمخرجین عنها اب بیا تی څوک نه وباس نو تا ویلی دی چې یو ځل زه څوک ورننه باسم بیا به تی څوک نه وباسي نو جبرائیل څوک دی چې ما بیا تی وباس ازرائیل جبریل علیه السلام ته خدای وی وایا اوس نو یا الله زه به څه وایم چې تا ویلي دي چې بیا به تې څوک نه وباسي نو زه څوک یم چې زه یې تې وباسم الله وفرمایل چې ادریس وګټله او جبریل بیلو دا ادریس ټول عمر په جنت کې پاتې قرآن کې راغلی دی وذکر فی الکتاب ادریس انه کان صدیقا نبیا ورفعناه مکانا علیا ادریس علیہ السلام هغه پیغمبرو چ الله په ژوند جنت ته بوت عزیزان تاسو مستحق د جنت با الله وګرځي ان شاء الله العزیز او که اراده پاکی وي نیتم پاک عزیر علیہ الصلات والسلام یو ډیر لوی جلیل القدر پیغمبر یهود قوم کې پیدا شوی او یهود ورته بیا د خدای زوی ویلی نو یهود کافر په دې شو چې هغه عزیر علیہ السلام ته د خدای زوی وی په لاره روانو یو کلی ولیدو چې ټول کلی د کلی راپریوتی دی او د کلی ټول خلق تې لاندې شوي نو دی ورته ودرېدو دې کلی تماشه کوي چې بار الها ټول کلی راناست دی او د کلی څومره خلق چې دي هغه ټول تې لاندې نو دی وایي چې انا یحیی هذه الله بعد موتها خدای دا کلی د کلی چې راناست دی او ټول خلق تې لاندې مړه دي دا به بیا څنګه راژوندي کوي دا به بیا څنګه ژوندي کوي الله ورته وفرمایل چې ښه دا به بیا څنګه راژوندي کول ستا خیال نه دی نو انبیا علیهم الصلاة والسلام دا خو ایمان و چې مړی الله راژوندي کولی شي لیکن دوی ته به شک کله په کیفیت کې شو یا الله د دوی د راژوندي کولو کیفیت به څنګه یو شک فی الخلقت دی او یو شک فی الکیف په نفس خلقت کې د انبیاءو شک نه پیدا کې به څنګه دا د هغې یقیني چې خدای هر څنګه کولی کیفیت یې راته وښایه چې هغه شان به څنګه الله ورته وفرمایل قال فخذ اربعة من الطیر یو څلور مارغان ونیسه څلور مارغان
او بیا دا سلور والا مارغان فسرهن الیک زان سر خا عدد کا زان سر عدد کا نو مارغا و حیوان چه زان سر عدد کی کدی خیالو کی چا تالر نمو گوری بیا در پسی را مندی او سلور والا بیا لال کا سرون زان سر اونی سا او دا سلور والا چا لال کی نو دا سلور والا وخی کیمه کا چه دا سی کیمه کی چه دا یو مارغا دا بل مارغا دا وخی پتنه لگی تول مکس کخ پلو کی بیا دا غا وخی پا غرونو دا پاسا کی دا گیر چاپیر غرونه دی لگا غا حال تکی دا لگا حال تکی دا لگا حال تکی دا لگا حال تکی دا اس اللہ پاک ورطا چل خی او دا ورطا خی چیز تا تا خیم چیز مری سنگا جوندی کو مارغان علال کا وخی کیمی کری سرون ازان سرو ساتلا و کیمی تولی پا غرونو دا سی کیخ یو سر بیرو چت کو دا سی او ورطا بیوی چیز دیب سر اجزا چی دی اغا دی طول راشی و دی سر دی مرکب شی دا غرونو دا سر نبا کیمی راوال واتی او پا هوا کی با اغا مارغ بی سر مرکب شو جور بش او بی سر براغ دا وزیر علیہ السلام لاستا او دی سر سر با اغا بدن یوزی شو او وابل ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن ياتينك سعيا بیا کیمو تا آواز کا تو گورا چ پمنڈ بتا تر او زہر علیہ السلام امدا چلو مرغان ہونی و غ لال کڑا و غ نے اجزا تول کیمی کڑا او سرون ازان سر او ساتل و غ کیمی پ غرونو کی خو اور تا آواز داریو مرغا اجزا بر او چتے دا او په هوا کې با مارغه دې سره جوړېدا او را بغه سر سره به یوځای شو وابل و عرض مې داو چې الله پاک په هر سیس قادر دی که خدای کې مشوي مارغان بیا په هوا کې مرکب کوي او د پیغمبر په وینا راځي او خپل سر سره جوړیاویږي او بیا الوزي که نه جی نو الله پاک د کوټې لاندې مرشوی ات زامن دا ایوب علیہ السلام ام بیارا جوندی کولیش عرض داو چلو یا خبر آغا دا خدای جلال او داغ قدرت او داغ شان پی جندل بیا لو یا خبر داغ قانون تا منقاد کے دل دی داغ قانون تا گردن نہاد کے دل دی لو یا خبر بیا پکی دا چه دا واوری چه دا خدای قانون ده او تو ور تا گردن نهاد شه دا سی خزا بچر تا پیدا کئی چه دا غیب پا خیٹا بانده حملی او اغا داوری چه یا اللہ زما دی خیٹا کی چه تشه ده دا مستا دین تا وقف کرے دا بی بی مریم مور بی بی مریم پا خیٹا کی دا او خدای توی اذ قالت امرأة عمران ربی انی نظرت لک ما فی بطنی محررا اے پیغمبر پا آغا وقت کی چه دا عمران بی بی ہوئے لے چه ربی انی نظرت لک ما فی بطنی محررا خدای دا زمان خیتا کی چه سشے دے دا میں تاتا نظر کرے دا مستا پا ناما قربان کرے فتقبله منی خدا اسے تز مانا قبولم کا ما نظر خوکو خو تیرا نا قبولم کا چه سوخ کی بی بی مریم پیدا شوا دے دا خیالو چالک با پیدا شیو زب دین تا وقف کا فلما وضعتها انسا ارکل چه پیدا شوا جنے دیوالی چه یا اللہ دا خو جنے پیدا شوا چلو عرص کی دی ما دا ویلی چه ما فی بطنی عرشے چه زما خیتا کے دے حلک دے وکا جنے دے زکریہ علیہ السلام تے اوالا کرا چه دا ما دا اللہ پا نم نظر منلے او دا بچے چه دا بدا خدای دین توقفی دا واخر
زكريا علیہ السلام دے بی بی مریم تربیت شروع کو ورائے لویولا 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 چزوانشوا دابا پا کوٹا گئی کے ناس توا زكريا علیہ السلام بچے ورننو تو نوجد عندها رزقا دیسر دے اوری میں چی پوری کے د جمی میوے پرتی دی او پا جمی کی دے اوری میوے پرتی او آغا سیزونا پراتا دی چی آغا دے سلی پا عقل کے نرازی دے خوراک دابا پا خلوت خانہ کی بی بی مریم تا پراتو زكريا علیہ السلام تی تپوس کی چی انا لکی حازا دا کم دینا دا خوراکو نظر ترازی اوه دے موسم نشتا و تاثر اپراتی دی جمع دے موسم نشتا و تاثر اپراتی دی بی بی مریم ورطوی قالت هو من عند اللہ قالت هو من عند اللہ لیکن پہوڑی کے دے جمعی میوے ہو پہ جمعی کے دوڑی میوے خدا نشتی راستو لے بی بی مریم زوان اشوا اس اللہ ارادہ دعوی چھے دا دی جنائی نا یو الگ پیدا کول پکار دی عزیزان و واقعی دا سی اوشو چی دا سو وقت کی زوان اشوا او دیتا رنبنے اغا زنانا بیماری اوشوا نو دا دخپل کور نا لرے لارا لرے دید پارا چی سوک پوی نشی چی دا دا سو بیمارای نا لام بی چا تا دا پتاو نلگی دا حیا دا عالمو چی دا زناناو بحیا دعوی چی زما دا لمبان چا تا پتاو نلگی چی دے علم بلکم تین کی او ولی علم معرض میں دعوی چی بی بی مریم لارا او دا لرزے کی فتخذت من دونهم حجابا زان نے گیر چا پیر پڑ دیتا اکڑی چی زا غسل اکم چی ویلم بل جامع واچو لے او تیار شوا نو اللہ فرمائی چی فارسلنا الیہا روحنا فارسلنا الیہا روحنا فتمثل لها بشرا سویا اللہ وی چی دا تیار شو نو ما جبرائیل علیہ السلام ورواستولو پا کم شکل کی فتمثل لها الى بشرا سویا فتمثل لها بشرا سویا دیو زوان الک پا شکل کی جبرائیل نوارو لے گر دی چی سو وقت کی دی الک تا اکتا چی دا زوان الک دی وقت کی سو کولار دی نو بی بی مریم ور تا سوی قالت انی اعوذ بالرحمن منکا ان كنت تقيا وظلميا زب خدای سرطان پنا غارما ان كنت تقيا كتخسره كتخسره او تتقوى داره زب خدای سرطان پنا غارما زيو پاک دامن جنائما زمان يو طرف تش وزدا خود بی بی مریم ایمان دے چھے اینی اعوذ بالرحمن منکا ان کنت تقیا کدہ خدا نے یری گی نو زمان مخینا بلریش جبریل ورطا سوئی قال انما انا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا وَبِدِي إِنَّمَا أَنَا رَسُولُ رَبِّكِ زَسْتَادَ خُدَيَ دَ طَرَفْنَا يَوْ قَاسِدْ رَا لِي گَلَي شَوَيْمَا سْتَقْدَي رَا لِي گَلَي سر پر لِأَهَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا دِلَي رَا لِي گَلَيْمْ چِتَالَ يَوْ زُوِيُوْ بَخَمْ وزوان جنائی پیغل جنائی اغیط اوی چی دیل را غلیم چی تا تی اوزوی او بخم اریانر رکدا پی اولا گیر قالت رب انی اے رب نمازوی بسنگ کی نمازوی بسنگ کی لم یمسسنی بشر ولم اکم بغیا
لم يمسسني بشر ولم اكو بغيا. د سړي لاس هم ماته نه دی لګېدلی. زه بدکار هم نه یم، نو زما زوی به څنګه وشي؟ زلمی ورته بیا وایي چې قال كذلك قال ربك هو علي هين. خبره هم داسې ده چې ستا واده هم نه دی شوی، ته بدکار هم نه یې، خو ستا خدای وایي چې د ناواده کړي دینۍ نه زوی پیدا کول ماته آسان. ناواده کړي دینۍ نه زوی پیدا کول ماته آسان، او څه دپاره یې پیدا کوم؟ دا پیدا کوم ولې؟ ولنجعله آية للناس وكان أمرا مقضيا. ديد فارد زواني جنين لك پیدا كوم چه دخل قدرت يو نخ دنيا توخيم خلق توخيم چه زبه پلارم زوی پیدا كولش. وكان امرا مقضيا. بيبي خپکیږه مه، دا فیصله شوې ده چې ستا بچی به کیږي. علما لیکي چې په دې ګریوان کې یا په خلا یا په سپیږمو کې ورته پوکی وکړو، چې پوکی ورته وکړو نو فحملتها فانتبذت به مكانا قسيا. چې پوکی ورته وکړو فورا دا حامله د عیسی علیه السلام روح د دې په خوله کې پوکوال فحملتها، نو دا حامله شو. فانتبذت به مكانا قسيا، او د دې حمل د شرم د وجې لارې لاړه. دا بس کی عزیزانو، لس میاشتې تېرې شو. لس میاشتې پس ورته درد زیو لګېدو، د بچي پیدا کېدو دردونه چې دي هغه ورته چې درد زیو لګېدو، نو الله اوس هغه قسم کوي چې دې ته دردونه شروع شو، نو بیا یې څه وکړه؟ هسې د دې بی بی مریم دا شان چې اوچت دی، نو خدای پاک ته ګوره چې دا کیسه یې څومره په خوند خوند کوي. بی بی مریم ته احساس شوی و فانتبذت به مکانا قسیا. لره لاړه. فجاء اهل مخاض الى جذع النخله. دردونه چې ورته ولګېده، ورته حکم وشو چې ورشه د دې قجوري په بیخ کې کېنه. لارې ځنګل کې د قجوري بیخ کې کېنه. اوس دغه وخت کې که تاسو تحقیق وکړئ، زنانو ته څه ګرم شی د خوراک پکاري او اوبه پکاري د صفایي وغیره دپاره. بعضې وخت کې د ډېر درد نه خوله وچه شي، اوبه پکاري. جبرائیل ورته ولاړ دی، ورته څه وایي؟ وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. وهزي إليك بجذع النخلة. ذي قجوري دا بيخ أخذوا أخذوا دي ولا كيلا تخي بس خلق شتانة تبوسوكي نتبتوا ورطا. فإما ترين من البشر فقولي إني نظرت للرحمن صوما. كسره دي ولدو أو تبوسي در نوكو شدها نطور طوائت زمان رو جدا فقابل خبرو نم رو جيني ولي كي دي لك سنگا جدا خوراك نم رو جي دا سبدا خبرو نم رو جي زوی غیق كراغست دي مرائو قوم وللار لروت. يا مريم أنى لك هذا ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. وده خدای باندې ستا خو مورم خراب نه وه، پلار دېم خراب نه و، تا تا زوی د کوم ځای نه راوړو؟ الله ورته بیا وایي چې ته ورسره خبرې مه کوه، ته ورته وایه چې دې ماشوم نه پوښتنه وکړي. اوس جین ته مخکې پیدا شوی هلک. نو فأشارت إلی بی بی مریم اشاره وکړه دې خپل زوی ته چې دې ماشوم نه تپوس وکړي. قوم یې ورته څه وایي؟
قالوا كيف نكلم من كان في المهد سبيا دقیق معشوم با سنگا خبری ہوگی کیوں آیا آدھا گینٹی پیدا شوئے معشوم ورتسوئی قال انی عبداللہ او زما د مور قوم از د خدای بنده ما آتانی الکتاب واوصانی بالصلاة والزکاة ما دمت حیا د مور په خېټه کې الله ما ته د مونځ او د زکات حکم کړی چې تر څو زه ژوندی یم د یو ګینټې ماشوم دا یې د مور حال دا د ماشوم خبرې هغه عظیم قوم ته چې ټول قوم اکبک شو دته چې څه وخت کې د دیرشو کالو په عمر کې انجیل میلاو شو او د درویشتو کالو په درې دیرشو کالو په عمر کې بیا د اسمان ته تللی دی دا دومره زمانه ده تبلیغ چې کولو نو قوم ته تنگ شو نو په کوټه کې گیر کو چې کوټه کې گیر کو دننه به آواز وکړو چې قولو لا اله الا الله عیسی روح الله لکه د سره څوک دا خو وجل غواړي عیسی علیه السلام قرآن ویلی دی چې یقینا بل رفعه الله الیه خدای ځان ته اوچت کړي واقعیت څه کوټې نه به آواز وکړو چې قولو لا اله الا الله عیسی روح فیصله یې دا وکړه چې مړې کړي جبرائیل علیه السلام د انسان په شکل کې ولاړو پکې په ډله کې ویل مړې کړي خو تاسو د مشرانو کې چې کوم یو تاسو کې لوی مشر دی او ورننوځئ یو دې کوټې ته او راوی باسئ یو دلته بار مړ کړي ویل یې ټیک دی بس پکې لوی مشر یې وکتو او کوټې ته وردننه چې وردننه یې کړو چې دننه یې کړو جبرائیل علیه السلام پاس نه چت وشلولو عیسی اوچت کړو او دغه دننه شوی سړی چې دی دا د عیسی په شکل شو چې د عیسی په شکل شو چې راووتو بار وی کوټه کې خو عیسی نشته خلکو ورته ویل خو ته یې کړ ته څنګه وایې چې عیسی نشته ته نه یې هغه وی زه نه یم زه پلانې یم او علم دا دی رانی سی یا بس زوڑن دیکو چه زوڑن دیکو چه پانسی کو شاعت او آتا بیا پا خپل شکل شو چه بیا پا خپل شکل شو دی وقتی عیسایان چی دی دولس ڈلے شوی اس پا عیسایانو کی دولس فرقی دی دولس مذہب دی قرآن سوی وما قتلوه وما سلبوه ولیکن شبه لهم شبه لهم دا مانا دا چې خپل سړی ورته د عیسی په شکل شوی خپل سړی ورته د عیسی په شکل شو نو دوی ویچې جوړ عیسی دا وی دا وخت کې دولس ډلې شوې پکې د خدای زوی او خدای رانه وتښتلو خدای هم خدای دی عیسی هم خدای دی بی بی مریم هم خدای دی بی بی مریم یې ښځه ده عیسی د خدای زوی دی پلان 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 دا مختلف فرقې پکې جوړې شوې اوس بارہ مذهبونه دي په عیسایانو بیا عیسی علیہ الصلات والسلام معجزہ چوا هغه دا وا چې مړی به را ژوندی کړ او قوم ته به وښودل چې دا وګورئ دا مړی او ما را ژوندی کړ اوس مړی ته به ووایي چې تا باندې لاندې څه تیر شوي دي نو هغه زما د قوم ته بیان کړه نو مړی به ټول تفصیلات د قبر چې دي هغه د عیسی علیہ السلام قوم ته بیان کړه او داغه د پاسه باندې يهود او نسواراو عيسى عليه السلام ته جادوګر او ساحر وي او ته نه وو تخته علما لیکي چې یو مړی چې عيسى عليه السلام را ژوندې ک نو تپوس ته او کو چې لاندې سالو هغه ورته ویل چې صاحب نور خبر نه وزه چې مړ شوما او خلق یو ډم او خخ کړم نو زما د قبر خی طرف ته یو کڑکای وشوا او پاغې کې څه خلق راننه وته او ما سره ستړي مشي وکړه چاغی رانه لاړه نو ماړه کې خیال وکړو چې ته په دې توره سوړه کې څه کوې خو ته م ورپسې وروځه نو زه م ورپسې وروتمه چې ووتم دننه یو ډېر عظیم شان باغ دی ونې دي او څه بهترینې ولې پکې دی نو دغه وخت چې دا د مازیګر ټایم حدیث کې راځي چې سړی مرشي
نو دے چھ ار ٹیم خخ کی پا قبر کی خو دغا وقت باندی زیڑے مازیگر بھی ومارے کی خیالو کچھ منس قضا کی گی نو مٹے میں ان غختے ہو پاولا کی ناستم او دس میں کولو چھ او دس میں کولو نو پدی کیو جنائے رالا او ما تے اوئی چھ سکے وماوی چھ او دس کو منس قضا کی گی وغیر اتوئی چھ دازے دا منزنو ندے آد منزنو زمانہ تیرہ شوا زمان لاسی اونی و ما چھ آغی لدا سی ٹیلا ورک لدا آغی غارا کی یو ہارو او آغا اوش لے دو چھ اوش لے دو نا جنائی زونی و ما چھ اس بما لدا جوڑے نوید تار یو سر آغی اونی و یو ما اونی و او آغا مرائن پکی اچولے وسب آغا مرے املا پیر لینوی چه تا آوازو کو زد قبر نروت عیسیٰ علیہ السلام فرمائل چه دی قبر تاریخ ہو گو رہی چه دا مرے کلا مر دے اچه پتہ اولا گولا نو سلور زرا کار شیو چه دے مرو علماء وئی چه ہزار عیش تصدق کو نمز قطرہ غم کہ عیش خواب و خیال است غم ہمیشہ رفیق وی پزرگونا خوشحالی دی دیو ساس کی دا غم نا قربان شی خوشحالی و عیش پسری دا سی تیر شی لکا دا خوب لی دا او غم چی یو منٹ پیرا شی نو دیڑا کی داوی چی تاغا خوشحال لاکلوی ما پتا پسی دا سپین جامے رنگ کری تلا بیا پا ما گمان دا نام و ننگ کری ما پتا پسی دا سپین جامے رنگ کری تلا بیا پا ما گمان دا نام و ننگ کری اس اثر دی پا سنگین خاطر و نشو کہ ہر سو میں مسلے در پسے لنگ کری تو پا عشقی علماء در اغجل بولا تو پا عشقی علماء در اغجل بولا کہ یو بل ہم حسی ما غند ملنگ کرے عاشقی نما شکی تسپینا لار دا تداسپینا لار و ما و تگرنگ کرے داد سوک تر سنگ ناستی نپوئیگم چه خبر در رحمان سرپ جنگ کرے داغ درویش اغا فقیر در زمانے ہو کور بناس تو کور نہ ببار نتلو ما در درویشان و برکت گورا ما پینزی ملتن در تقریب کسا گڑا وڑا وار کور بناس تو کور ببار نوا تو رو ری دا پوشتو چه زمان دی خز سر در تعلقات دی جو خز تیوی زان مان جوڑ کا لاسون سرکا شوند سریکا پا سر گلو نو ٹومبا مونگ با پٹناس تو تور تروزا کده ده حرکات خراب شنو بس مونگ مرکو خز شند سره لاسون سره پا سر گل ٹومبلی رووتا روره و سری کینولی پا دیوڑای که پٹ چه رووتا ده تداسه ودره ده دور تداسه و کتر ورطاو نند نوی شراب سکلی دی پویگم نند نوی شراب سکلی دی پویگم پر اخسار دی گل ٹمبلی دی پویگم علاما زما دا مرگ ندا نور سدا رقیبان دی را بللی دی پویگم نن دی لوی شراب سکلی دی پویگم پر اخسار دی گل ٹمبلی دی پویگم علاما زما دا مرگ ندا نور سدا جب دے چی دی خط پا ملال و لما داد زما پا باب لی کلی دی پویگم کہ ہر سولا سو نسر کرپ نکریزو داد زما پا خون لڑ لی دی پویگم رقی بال زکا تیرے پا رحمان کان دی چی تا خواب پوری نیولی دی پویگم سادر ایک پوگوا چل رہا دیوڑا ہے کہ ور ترور ناس عزیز خان نام ہے مینی وہ چرتا دے دیور تے پرے گا نشید خانانو نشید خانانو غریبانو سرکلی نشید خانانو غریبانو سرکلی چرتا عزیز خان چرتا ملنگ عبدالرحمن اگر ورس سرمرگ پوری بیا کور ترانر
ادي بدر توين ويلي.